آریانا افغانستان، یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. د آشنایانو ادبی دیره السلام علیکم درنو ریدونکو ستړي مشي نن مو کوم شاعر نه دی ملما کړی خو د یو داس شاعر په فلسفي او مفکوري غږیږو چې کده ټکنالوژي په برکت د حق د فلسفي یو اړخ عملي شي نو د دې جهان د بشریت غټه ستونزه به حل شي مګر دا زما خبره نه ده دا د ډاکټر وحید وحید الله خبره ده نن منګه ډاکټر وحید وحید الله ملما کړی دی د په اجتماعي او طبي منازعاتو کې د ادبیاتو او فرهنګ ونډه او د مولانا جلال الدین برخي اشعار مطالعه کړي دي او وایي چې د نړۍ د یو غټ بحران د حل لارې ترې موندلې ده نو غواړو چې د ده د مطالعې په نتیجې پوه شو ډاکټر صاحب محترم ستړی مشئ په خیر راغلی زما سلامونه هم خادم صاحب پوهنې زه ستاسو په خدمت کې یم ډېر خوشحاله یم چې تاسو سره یو ځای د امریکا غږ د اوریدونکو په خدمت کې یو ستاسو د کور ودانی ډاکټر صاحب محترم د مولانا جلال الدین بلخي د شخصیت علمیات مفکورې او د فلسفې د پیژندونکو او سیلونکو خو کمی نشته دی یوټیوب ورباندې ډک دی ډېرو مشهورو عالمانو ورباندې کتابونه لیکلي دي نو د سیمه ییزو او نړیوالو بحرانونو د حل د موندلو چې دا ستاسې کار دی ستاسې مسلک او کسب دی او د مولانا جلال الدین بلخي د فلسفې او مفکورې ترمنځ کوم داسې مستقیم ارتباط دی چې تاسې وایې د حل د بحرانونو د حل یوه لاره مو ترې پیدا کړې ده ډاکټر صاحب خادم صاحب ستاسو په اجازه دغه سوال ته د مشخص ځواب نه مخکې یو څه لازمه ګڼم چې ستاسو په اجازه چې اول په دې باره کې لږ وغږېږم چې ما ولې یعنی د کوم ضرورت او کومو دلایلو پر بنیاد د نړۍ د بحرانونو او منازعاتو دا د اصلي عامل او د هغه بنیادي حل په باره کې دا تحقیق او څېړنه مې کړې ده مهرباني تاسو ته معلومه ده چې د زرګونو کلونو او پیړیو راهیسې چې موږ د انسانانو او د بشریت په حیث یعنې د دغه جهان د دغه ټولنې طبیعت او ځمکې سره بلدیت پیدا کړی تل په دغې دنیا او دغې ځمکې ډول ډول اجتماعي او طبعي بحرانونه راغلی دی او منازع پکې پېښې شوې دی بله د بل پلو نه هم تاسو ته معلوم دی چې انسانان او بشریت هم هېڅکله نه د دغو طبعي او اجتماعي منازعاتو بحرانونو په هکله یعنې بې تفاوته نه په تېره کې د بشریت هغه با مسؤلیته برخه باید یاد کړو دلته نو تل دی دغه منازعاتو که فقر او که لوګو که غذایی مواد کمی او
که یعنی د اسکولو او بو کموالی او ککرنه او کو د صنعت لپاره او د بو کمیو کنه غوي که صحیح ستونځي وي که د انسانانو ترمنځ محلی منطقي جنگونه او مونږه شاهدان یو حتی تروریزم دهشتګری مخدره مواد افراطیت په خپل لاندې په خپل د اقلیم دغه بدلون طوفانونه سیلاونه او ورځ په ورځ زمکه دی تو دی خیزیاتواله چه حتی زمکه دی تفاهی سبب که دلیسی دی طول ستونزو مخنوی او حل دی پارا دی حسی کرده خطر اوسا پوری متاسفانه دی حل لارا ورطا نده پیدا کرده او پدیر تاسف انسان او بشریت که داسی دا حالت روانی دی انهدام لوری تا متاسفانه روان دی بله مونگ دی ابتدانه تر اوسا پوری دی بشر پروفاهیس په دې نیو کومې پښوی چې د انسانانو د اړتیاو او د چارو کړو د ژوند یو پاک او سالم محیط پاک هوا ورته مهیا کړو د یو متوازن اجتماعي او اقتصادي پرمختګ لپاره یعنی هغه واقعي امکانات فرصتونه پیدا کړو په دیموکراسي ارتا کې پورې همدغه سه مربوط مسایل لکه حکومتداري عدالت بشري حقوق انساني ازادي دغه زمکه او دې جهان د نړۍ د اوسیدونکو ته برابر کړو باندې راځي دغه زمکه د اوسیدونکو د ښېګڼې لپاره مو هیڅ متاسفانه ونشو کړی دا ټول د منازعاتو هغه مثالونه دی چې بشریت د پیدایښت تر شروع تر اوسه ورسره مخامخ دی او په ډېر تعصب سره باید ووایم چې وضعیت بیخي خراب شوی دی او لا نور پسې خرابېږي خادم صاحب ډاکټر صاحب نو دومره خطرونه چې تاسو بیان کړل دغه وضعیت هم د سیدامه ولري او لکه څنګه چې تاسو د مطالعې نتیجه خي نو د دې جهان او د دې ځمکه او د دې بشریت عاقبت به څنګه شي واقع خادم صاحب کواجته هم داسې دوام وکړي نو آینده به توره تیاره ده ما د دې لپاره دا تحقیق او څېړنه کړې ده چې ولې بشریت تر اوسه پورې د دغه ستونزو د یو بنیادی حل لپاره یو قانع کوونکی ځواب نه دی پیدا کړی زما تحقیقات دا ښیي چې بشریت د دغې ستونزې د ریښتینی او بنیادي عامل نه دی نه دی پیدا کړی عالمونه علماو پوهانو فیلسوفانو او ټولو کسانو تر اوسه پورې د علت په معلول متاسفانه خپل وخت ضایع کړی دی ولې خوشبختانه اوس مونږ اساسي علت او ریښې پیدا کړی دی زما د تحقیقاتو نتیجه دا په بشپړ یعنی مکمل ډول چې بشریت او دغه ځمکه د دوه دوره ستونزو او اساسي منازعو سره مخامخ ده اوله منازعه چی شه ده ډاکټر صاحب زما د تحقیقاتو نتیجه ده یعنی که تاسو دا تشریح وکړم چې هغه اوله اساسي منازعه یا جنگ هغه جنگ دی چې د انسانانو ترمنځ د انسانانو ترمنځ روان دی هغه د ګورو چې د دنیا په مختلفو کارو او سیمونو کې د مختلفو عواملو پر اساس د انسانانو ترمنځ واقع کیږي او دویمه زما د تحقیقاتو پر بنسټ دویمه اساسي منازعه یا جنگ د نړۍ د بني ادمانو او ځمکې ترمنځ جنگ دی یعنی د ځمکو او بني ادمانو ترمنځ جنگ دی چې موږ د غیر مسؤلانه حرکاتو او استفادې نتیجه دی چې د کاربن ډای اکساید زیاتوالی یعنی د کاربن ډای اکساید ګاز د زیاتوالو د تولیدو او د ځمکې د تودوخې د زیاتېدو سبب کیږي چې تاسو ته معلومه ده طوفانونه راځي او بلاخره کیدای شي چې د ځمکې کره خپل مدار نه حتی ووځي او تباه شي دا دوره منازعې چې اساسي ما تاسو ته تشریح وکړه اوله منازعه یا جنگ هغه اساسي علت چې انسانان په خپلو منځ کې د محدودې او ناپاکې انرژي په منابع باندې یو بل سره په جنگ اخته دي یعنی مقصد مې دا دی چې د فاسل فیول په منابع باندې جنگ کوي انسانان فاسل فیول یعنی تیل ګاز او د ډبرو سکاره دی وګورئ چې ولې دا جنگ روان دی هر چیرته دا جنگ هر چیرې چې فاسل فیول دی او د هغه مشتقات دی هغه د جنگ د اور په لمبو کې سوځي ځکه په جهان په دغه محدودې انرژي خپل احتیاجات نشي پوره کولای انسانان دغه لپاره یو داسې انرژي
بنیادی عامل د د عمومي دوامي بنیادی منازعه سبب ګرځي خادم صاحب او هغه د دغه محدود او ناپاکې انرژي نه استفاده ده چې د کاربن ډای اکساید د غازونه او نورو غازونه تولیدیږي او د ځمکې کرې تودوالی سبب ګرځي د تودوخه دغه زیاتوالی بالاخره د ځمکې لکه چې ما تاسو ته دمخه وویل د تباهي سبب کیږي نو په دې تحقیقاتو کې ما ته دا معلومه شو دا څرګند شو چې د بشریت ترمنځ د جنګ دلیل او د بشریت او ځمکې ترمنځ د جنګ دلیل او منازعه دواړه په همدې فاصل فیول تیل ګاز او د ډبرو په سکارو پورې مربوط دی خادم صاحب په ټولنه کې دغه منازعې جنګونه او د بشریت تباهي من سره وړي معلومدار او په طبیعت کې په خپله ځمکه له منځه وړي دغه تباهي ورځ په ورځ مخ په زیاتېدو دی او واقعاً چې بشریت تهدیدوي نو ډاکټر صاحب اوس خو نو باید دې ته وکتل شي چې د دې چاره څنګه ده چاره کېدای شي د اساس مطالعه سوې دا خو ډېر مهم سوال دی او اصلي سوال هم دا دی چې چاره د څه ده دغه محدود او ناپاکې انرژي یعنی فاسل فیول او هغه مشتقات له حل لار او چاره دا دی زما د تحقیقات پر اساس چې زائد انرژي او بل منبع پیدا کړو یعنی د فاسل فیول زائد او بل منبع ونسي بل انرژي ونسي او هغه بل بدیل ورته پیدا کړو چې دا کار وشو او د دې مصرف بند کړو دا د کاربن ډای اکساید غاز تولید بند کړو او ځکه موږ خپل کاري ټیم سره په دې خوشبختانه موافق شو یو چې دا د پندلس کلونو کارونه او تحقیقاتو د ځمانه نتیجه دی چې د خارجي فضا نه د لمر د انرژي په فضا کې د سټرلایت نه د مایکروویو سیستم په وسیله ځمکې ته انتقال کړو ښه دا داسې یو انرژي دی چې د اتموسفیر نه موږ ځمکې ته انتقال ورکو واوره باران باد طوفانونه سیلابونه هیڅ طبیعي آفات پر دې باندې کوم تاثیر نه کوي ځکه چې دې په ستلایت کې د ځمکه د اتموسفیر نه بهر په فضا کې تابع کیږي دا ستلایتونه دا مصنوعي اقمار چې موږ ورته موږ تاسو ورته بله بله هغه بیا ځمکه ته مخابره کوي هغه سیستم د بریښنا ضرورت د یعنی ضرورت د دنیا په هر ګوټ کې انرژي تولیدوي انرژي انتقال کوي او مالته مصرف کیږي چې انرژي ورته رسیږي د ستلایت نه او د اقمار نه نو په دې طریقه د فاسل فیول زای لکه چې تاسو د مخې اشاره ورته وکړه د پاکه انرژي نيسي ها دا نه محدوده انرژي او پاکه انرژي یعنی د محدود او ناپاکه انرژي زای نيسي یعنی د ډبرو سکاره چې استعماليږي او د تولیدي هوا خرابوي دغه ځای نيسي د پترو یعنی کاربن ډای اکساید نه تولیدي او دغه ناپاکه او محدوده انرژي په لایه تمایي او پاکه انرژي لکه چې تاسو ویل بدلیږي د بشریت ترمنځ د جنگ عامل او د ځمکې او بشر ترمنځ د جنگ عامل دواړه لمنځه ځي اقتصادي او اجتماعي عدالت او متوازن انکشاف منځ ته راځي د دنیا د پنځو بار زمونو د تولیداتو د رشد او د ډیرو غنی منابعو د استخراج سبب ګرځي دا پاکه انرژي بی وزلی ناداری فقر هغه ایوادونه چې ډیر نادار او غریب دی هغه غنی کیږي او غنی ممکنه لا نور هم غنی کیږي او بل اخره دغه ناپاکه انرژي په پاکه انرژي بدل کیږي تعویض کیږي نو خبره دا شو چې بنیادی عمل مونږ لمنځه او بدیل مې ورته پیدا کړ هغه د لمر لا یتنایي لا یزال انرژي دی چې هر څومره چې وغواړو هغه عمره د تولید ولای شو انتقال ورکولای شو او د موج یا د مایکروویو په وسیله د انتقالیږي د انرژي په نړۍ دا سی یو بیساره انرژي او نامحدود انرژي معلومدار چې په نړۍ کې سوله راوستي شي جنگونه او منازعې ختمولای شي اجتماعي ترقی او بلاخره انسانیت منتر وړي شي په خپل دا د ځمکه تباہی او د اورانی د ځمکه نجات ورکړي او په جهان کې یو نوی نظم پیلولای شي چې نن ورځ د دې نړۍ او ځمکې خلک ورته ساه
نوې نظام د جهان نوې نظام نظام نوین bale او چې په انګلیسي کې ورته وایي زما په تر کې چې ورلد نیو اورډر نیو ورلد اورډر نظم نوین جهانی نړۍ نوې نظم bale ډاکټر صاحب د تاسو دی پاس کې چې د دومره تشریحات ورکړل ډیرو طبيعي آفاتو دی نقطو ته مو اشاره وکړه خو زما په فکر کې یو بل څه وګرځیدم دا اوس نو هغه د دې چې دا زمونږ مشرانو به ویل چې خدای د اور او د اوبو د زور موږ ته نجات راکړي هم ساتي او ویل به چې د قیامت یو علامه ده چې مر به یو نظر اخته شي ګرمي به زیات شي د بحرونو اوبه به زیات شي سیلاونه بری شي دا خبره تاسو مخکې ته وکړلې نو زما سوال ده چې دا مسلې خو پاسماني کتابونو کې راغلي دي دا پیشبيني ولی دا دومره وخت انسانانو دې ته فکر نه وکړي او دا غسی یو چاره نه وکړي چې لکه دا اوس چې د هوا دومره خرابه شوې ده او دا خطر موجود دی چې د زمکه د کوره به بل اخر لکه تاسو چې ویلې ساسه نتیجه ده د سیرونو چې کچاره یې ونشي د مدار نه بوزي زمکه به منهدم شي لکه چې ما د مخه تاسو ته خادم سیف ډیر منطقي سوال دی وکړه لکه چې د مخه یو لک توزیم وکړه دا سې دی چې د مخه یعنی د مخه د پداتول د زمکه او د انسان او د بشريات د ژوندانه په ترڅ کې ډیر ورته توجه شوې ده ولیکن متاسفانه چې دوی دا سې خپل تحقیقات خپل مطالعه خپل وخت پر معلول باندې دی د ریکړې دی لته نه پیدا کړي ا ارسو چې موږ په منازاتو باندې په معلول باندې احتسو پر معلول باندې کار وکړو هغه اصلي علت پیدا وکړو لکه سرطان باندې هغه هیڅ کله لمن نه دی نو کوشش شوه دی ولیکن دی ځای کوشش شوه دی اوس د داسې د پوهیم چې زه او زما ټیم د لمړی ځل لپاره دی چې موږ اغه اصلي اساسي عامل نه معلول عامل ته توجه کوي نو دا ساس ټیم څوک دی چې متاسف ته تشریف ډاکټر صاحب دا ساس ټیم کې څوک دی دا څوک دی څنګه دا پیدا کړی دی او مطالعه خو تاسو کړی دی زما په ټیم کې کوم معلومدار دا زما ټیم ډیر آلمان ډیر لوی اشخاص دانشمندان او ډیر متفکرین په کې کار کوي او زه یو زنه داسې مهم اشخاص چې ما سره کار کړی دی په دا ټول دوره کې مخصوصا د ټکنالوژي په اړه کې bale چې دا سټلایټ څنګه دی جوړ کړی دی او بیا څنګه دی دا ټیسټ کړی دی دا پروسه او بیا په ځکه کې هغه ریسیور چې په وختو کې ورته سوې نه وایم ریسیور یعنی هغه اخزه د سګاوي چې بیا انرژي اخلي او دلته بیا مصرف کوي زموږ لپاره او د خلکو لپاره دا یو یعنی چینایي اصل امریکایي پروفیسور ډاکټر پینګ سوري ها پینګ سوري دا اوس هم ډیر خدمتونه کوي مخصوصا د ساتلایت پرزا دا اصلا د اټومي انرژي یو متخصص دی چې په امریکا کې د درس وهلې دی او د اصلا د چین څخه دی چې دلته مهاجر شوی او دلته راغلی او دلته درسونه کوي او دا حتی په ناسا کې چې ډیر مهمه د فضا او د فضایي تحقیقات او د راکړنه کې د ساتلایت کمیټې چې لوی یو موقف دی معاونیت لري ډاکټر پروفیسور پینګ سونو میږي بله یو پروفیسور سی وی سی ډاکټر دی د ماتیس ډاکټر ماتیس کریګر چې دا یې بیا د هغه اخیزه د سګاپم ذکر باندې هغه دا انتشار کړی دی ځکه چې دا سیستم دا چې مخابره کوي د ساتلایت نه د قمر مصنوعي نه بیا په ځکه کې باید ډیر یو خاص ریسیور او یا اخیزه د سګاولري یعنی پانلونه ولري چې دا شخصیت دا عالم دا دانشمند چې ډاکټر ماتیس کریګت دوم زما په ټیم کې دی چې دا کار وکړي او بل د انرژي د منابعو د مصرف او د هندسي له لحاظ نه د محاسبه قیمتونه
یو بل پروفیسر هم دی د ډاکټر ګوستاف ګراپ چې هغه په سویس کې هم درس ورکوي په پوهنتونونو کې او هم یو لوی د گرین انرژي یا د سبز انرژي یا د پاک انرژي لوی اورګنایزیشن لري چې ملګرو ملتونو سره هم ډیر نږدې همکاري کوي. دا درې واړه یم په مثال ته وایم چې زما په ټیم کې د ټکنالوژي په اړه څه کار کوي. بیا د اداري، تشکیلاتي، مالی، مصرفاتي، د پروموشن، د اصول تطبیقول او مملکو سره روابط درلودل چې تقریبا دا ټول د نړۍ هیوادونه په داسې یو سازمان کې راټولیږي زما د طرحې په اساس چې د هغه تطبیقي میکانیزم زما د تشکیل کوي. دا زما د طرحې چې مهم نه دی چې یو مفکوره څونه عالي دی، زمونږ په کار کې یو مفکوره هر څونه چې عالي باید تطبیقي، عملي او واقعي میکانیزمونه د عملي کولو دپاره باید ولري چې په دا اورګنایزیشن کې ډېر عالمان، ډېر دانشمندان په دا نورو ارسو کې چې ما تاسو ته وویل مخصوصا د بودجوي ارسو، د تولید په عرصه کې، د ساتلایت په عرصه کې، بیا د ده پلورل، د ده مالکیت، بله. ډېر تشکر ډاکټر صاحب. اوس خو ما ته بل سوال پیدا شو، بخې بل سوال دا دی چې دغه لایتنهي انرژي نه استفاده چې تاسو ویلې کنه، نو دا خو به مفت وي که څنګه؟ نه پوهېږم، نو لمر خو مفت دی، هر انسان د لمر نه استفاده کوي، باران هم که چېرته کېږي ټولې دنیا کې دا مفت دی، موږ بل نه ورکوو، انسانان بل نه ورکوي. نو ستاسې دغه مطالعه او تحقیق څه ښیي چې د مولانا جلال الدین بلخي د فلسفې او مفکورې سره چې دغه تاسې وایي چې ارتباط لري، د هغې نه مو داسې نتیجه اخیستې ده مطالعې نه وروسته، دا به هر انسان ته فری و مفتي هر څوک به ته نه کار اخلي که بیا به خلک هغه ورکوي بلونه ورکوي؟ داسې دی چې خلکو ته به دا مفت خو په جهان کې هېڅ شی نه دی. لکه چې انشتاین وایي چې هر انرژي چې تولیدیږي باید انرژي ورته استخدام شي، دا فرمول دی. اوس د دې انرژي د استفادې څخه او هغه ځمکې ته انتقال ورکول معلومدار چې باید ساتلایت جوړ کړو، او دا ساتلایتونه چې دی ډېر قیمتي دی. میکانیزم د پیمنټ او د ده بودیجه داسې دی چې مونږ د تقریبا 200 هیوادونو چې د ده سازمان به دې عضویت ولري، د دې نه د کلنۍ بودیجه یعنی عاید خالص سرانه څخه مونږ یو فیصدي اخلو. بله. او دا سازمان هغه تخنیکی یا ټکنالوژیک اړخ ساتلایت جوړوي، هغه په فضا کې تابعه کوي، په نړۍ په ګوټ ګوټ ته چې دا برق ورسیږي، دا انرژي ورسیږي او هغه انتقال ورکی کنه. بله بله. دا پیسې چې دی د غړو هیوادونو څخه راځي کلنۍ، او د هغې پر اساس د هغې بودیجې په استفاده سره دا ساتلایتونه جوړیږي، او بیرته دا انرژي بیل دینه چې دا ساتلایتونه او دا سیستم بیا کوم کمپنی ته او کوم شخصي او کوم دغه دا شیان نشه، دا ټول کلکټیولی یعنی ملکیت د سازمان دی چې ټول یعنی غړي هیوادونه پکې شرکت لري، او هغه بیا نکته ورکول کیږي هیوادونه ته بیرته، او په دا رقم سره کوم مصرف نه دی، ولیکن سالانه ارقل زیات ورکوي چې د بودیجه دی ورکوي، او د مالکیت یعنی کلکټیو دی، د استجمی دی، او مصرف هم داسې د استجمی دی هغه ودونه چې د انرژي ته ضرورت لري. خدای وکړي چې ما دا مغلقه پروسه زما د پاره دی، چې خدای وکړي چې ما دا یو څه ساده کړی. تشکر ډاکټر صاحب، ساده ساده و. بله، امید چې اوریدونکو هم ورته غوږ نیولې پوشي. خو زه فکر کوم چې دومره ډیر وخت بنوي چې اوریدونکو تاسو سره وغږیږي، دا یو علمي دلچسپه په زړه پورې مسله ده چې انسانان ورته ضرورت لري. خو کوشش به وکم وګورم چې که وخت او چاته به فرصت هم ورکو. زما اوس سوال دا دی چې دغه ستاسو د مطالعه او تحقیق او بیا د مولانا جلال الدین بلخي فلسفه او مفکوره به په منځ کې څه ارتباط لري؟ دا خبره خود هم دیزی نه شروع شوه چې تاسو دا ډیره مطالعه کړې ده، بیا دې نتیجې ته رسیدلی. دغه مولانا خالد صاحب، ما د ډیری ځوانۍ نه د وخت نه د مولانا د اشعارو سره
ډیره مینه درلوده او تل می لوستل او زما پلار همیشه دا ماته دا توصیه کوله یعنی مولانا د بنی ادمانو د بشریت دغه ټولې ستونزې په خپل اشعارو کې د ډیر ښه توضیح کړی دی په تیره بیا یعنی مخصوصا د انرژي نقش او بیا د لمر د لا یزال انرژي پر نقش او د هغې پر اهمیت یې ډیر دی په خپل اشعارو کې په خپلو لیکنو کې ډیر تاکید کړی دی خو مولانا جلال الدین محمد بلخي لکه چې تاسو ته معلومه دی تقریبا 1500 کاله مخکې دا ژوند کاوه هغه وخت دومره علمي او تخنیکي دا سوال تاسو د مخه وکړه بله بله چې امکانات نن چې موجود دی هغه وخت کې نه و نو نه ټکنالوژي او علم هغه وخت نه و موجود نه و د حل لپاره هم لکه اوس چې موږ ور باندې غږیږو دا شیان نو نو د بشریت د دغه بی جوړې بی سارې عارف او فاضل دغه افکار یعنی زه تاسو ته وایم چې زما د تحقیقات او زما د کارونو د پرمختګ په خپل یعنی ماته یو لوی انرژي ورکړه او یو انرژي وو چې د دې لپاره مولانا یعنی د لمر د انرژي مخصوصا د لمر د انرژي د شمس د انرژي او د افتاب د انرژي دغه د اهمیت د ځمکه او د بشریت د حیات او موات او د ځمکه په واره کې غږېدلې دی ډېر غږېدلې دی نو معلومدار خبره ده چې زما دا کارونه د لپاره یعنی یو غټ الهام و چې ما وکړی شو د خپل تحقیقات په ذوق او شوق سره تر دې ځایه پورې بشپړ کړم یعنی تاسو وایم خادم صاحب چې ما د مولانا ډېر اشعار چې ما په انګلیسي کې هم هغه ترجمه کړی دی د اجتماعي او اقتصادي منازعاتو او د لمر د رول او د هغه د اهمیت په واره کې دی لکه چې زه تاسو ته یو شعر به ووایم دا هغه شعرونه دي چې ترجمه کړي مو دي په انګریزي بلې دا شعرونه ما ټول په دا شعرونه او نور شعرونه لکه چې ما هم مولانا سره ډېر عشق علاقه درلوده او د دې فلسفې او د دې مفکورې سره نو ډېر شعرونه یې مولانا مخصوصا لمه ټول شعرونه ما په انګریزي کې هم ترجمه کړی دی چې دا خپل ټیم ته او نور پوهانو کارپوهانو ته هم دا په انګلیسي کې ورکول شوی دی نو یو ځای وایي چې چو غلام آفتابم یعنی د لمر پر په دغه کې باندې بله بله چو غلام آفتابم همه از آفتاب گویم زه معذرت غواړم چې دا په پښتو کې نه دی چې زه تاسو ته په پښتو کې وایم نه فرق نه کوي موږ اوریدونکي دونه فارسی بلد دی چې د دې په معنا دی پوشي چو غلام آفتابم همه از آفتاب گویم نشبم نشب پرستم که حدیث خواب گویم چو غلام آفتابم به طریق ترجمانی پنهان از او بپرسم با شما جواب نو تاسو دغه شعر عمق ته وګورئ بله دلته مولانا وایي چې زه د خپل خوب تعبیر نه کوم دلته په دا شعر کې بله بله د غیر حقیقي او ناممکناتو په باره کې هم نه غږېږم زه داسې یو شی په باره کې غږېږم چې هغه کولی شي چې د ژوند د ادامې او پزمکه باندې د انسانانو د ژوند لپاره د بشریت ستونزې او ضرورتونه حل او فصل کړي ښه مولانا بیا دا شمس خورشید یا لمر چې درې واړه یو شی دی د جهان څرخ بولي په اشکارو کې یعنی محور بولي د انسان او ځمکې د حرکت ترقی او پرمختګ عامل یې ګني او وایي چې دا لمر دی چې د ټولو د پرمختګ محور او عامل دی همدغه لمر دی همدغه لمر دی چې بیا څه زیبا په دې ارتباط یو بل شعر دی لري چې که تاسو اجازه یې مهرباني وکړئ زه ادامه ورکوم وایي چې زهی خورشید بی پایان که ذراتت سخنگویان زهی خورشید بی پایان که ذراتت سخنگویان تو نور ذات اللهی الهی من نمیرم داد خورشید او دلمر په وصف کې دی چې خداوند دا شی منو تاسو پیدا کړی دا شعر یو هنرمند هم افغانستان کې ویلی دی شاید ممکن بله نوم دی په یاد نه دی نه نه داسې مې ذهن ته راغلل چې پر صورت ادامه ورکوي بیا زه
ځکه چې دا مولانا خو لکه چې ماتاس تویل مولانا پر لمر عاشق و مین و لمر سره د عشق خبرې کړې او د لمر د انرژي او قوت په هکله یې خپل عشق بیان کړی دی او د شمس تبریزي چې دا خپله شمس یعنې لمر بله او بیا تبریز دغه ځای په نوم بسته یو دیوان لري یعنې د آفتاب د لمر په وره کې یو دیوان دی چې د شمس تبریزي دیوان دوه دیوانونه دي مولانا یو یې مثنوي مالوي مولوي دی او بلې دا بستا ټول دیوان پر دا لمر باندې لیکل شوی دی او د لمر د فوایدو او د اهمیت او د هغه د انرژي مولانا په دغه ډېر معروفه دیوان کې په یو ځای کې وایي لمر د ده په خپل وجود کې نه زه تاسو ته د مخه باید تشریح کوم چې د یعنې د مولانا په وجود کې په خپل لکه چې دی په خپل دا تشریح کړی دی د تحول او بدلون یو نښه ده ښه یعنی خپل مولانا وایي چې زما په وجود کې د غلمر تحول راوستی دی دا داسې دی په خپله دا ویلی دی لکه چې لمر په شمسي نظام کې یا دی دا مقایسه کوي یعنی دا لکه چې لمر چې په شمسي نظام کې د حیات مومد یعنی همدغسې لمر د ده په زړه کې د لمر سره عشق پیدا کړی دی چې ځمکې عشق ورباندې بشپړ کړي بله ښه ښه نو د مولانا د اشعار په باره کې خبرې ډېر وخت غواړي خادم صاحب بله مثلا یو بل چېرته ډېر عالي ډېر زیبا وایي چې آن آفتاب که از دل در سینه ها بتافت آن آفتاب که از دل در سینه ها بتافت آن دم زمین خاکی بهتر ز آسمان است سمرخ کله خواه مولانا پی او بل شیر که هم دستی ویده ده چه انسانانو یعنی شکایتی کرده چه دا انسانانو ولی اونو شکره چه دل مرد ده گته دا سوال تاش دا مخمو که بله بله. او قوتی و بینی او ده خپل ستمزو زمکه او ده بشریت ده مشکلاتو ده حل ده پاره داسې ګلای کړی دی شکایت کړی تر کار واخلي ښه بیا دلته ویلی دی چې پرمدا عقله چې ولې داسې شوی دی یعنی دغه شکایت یې اوس شعر کې کړی دی او په شعر کې کړی دی چې ولې انسانان ونه شو کولی چې د لمر نه داسې استفاده وکړي د قوت نه ګټې واخلي ځان دپاره ځمکې دپاره وایي چې تو دو دی دی فرویندې یو ګوی روز روشن کړو یعنی ته که دیده لري که سترګې لرې او بیا زما څخه پوښتنه کوي چې د رڼا ورځ کو چیرته دی چیرته دی ښه زنت خورشید بر چشمت کې اینک من تو در بکشم ښه خورشید دلته بیا لمر دی مقصد کنه لمر دی یعنی لمر درته وایي چې زه دلته یم پر تا باندې تابېږم او ته ور خلاص کړه خپل دروازه هغه خپل خلاصه کړه بل ځای کې ډېر عالی وایي چې واجب کند چو عشق مرا کرد دل خراب واجب کند چو عشق مرا دل کرد خراب کندر خرابه دل من آید آفتاب بل ځای کې ډېر عالی وایي چې سوز دل شاهانه خورشید بباید سوز دل شاهانه خورشید بباید تا سرمه کشد چشم عروسی سحری را دا لمر چه خطیگی کنه؟ بله چه لمر چه روزی دا لکه چه یو سحری عروس دا استرگ او یعنی دا سحار دا ناوی سترگو که رانجو آچه دیر امیق ده دیر امیق ده حاکیمیت پرشه بنده باندی خو خواهش کن برکست دیر بی نظیر ده خادم سیم نو مولانا د لمر او د لمر د انرژي او په دې حکله چې لمر څنګه بیا د قیمتي احجارو حتی لکه لال یاقوت دا ټول د په جوړښت کې څومره تاثیر لري دنیا کې څه اثر لري دلته دا ډېر زیبا وایي چې زموږ او تاسو ډېر یو ښکلی ولایت نومم په کې راغلی دی چې وایي چې خورشید حمل آمد یعنی حمل هغه میاشت وی کنه چو خورشید حمل آمد شعاعش در عمل آمد یعنی همیشه خورشید تابش حمل که و المروی گرزی کنه او دیر
شعای دیر دغه کیږي کوي کیږي چې خورشید عمل آمد شعاعش در عمل آمد ببین لعل بدخشان و یاقوت زکاتی ده یعنی هغه میاشت کې یا دا لعل او یاقوت دا وګوره دا بری دا قیمتي دا ټول هماغه وخت چې د لمر د تابیدو ډیر یو قوي میاشت هغه وخت جوړیږي یا د شمس د کلیاتو چې ما تاسو ویل په یو بله برخې کې چې دی وایي چې لمر شرق نه راخیږي بله او په مغرب کې غروب کوي بله د په دا باره کې داسې وایي چې مغرب یو مادي دنیا ده د تفرقي دنیا ده اما مشرق چې هلته لمر طلوع کوي د عالم یعنی د عالم وحدت د رمز او د انسانیت جلوګا ده بیا په دا باره کې څنګه ښه ویلی دی چې آفتاب نیز شرق و نیز غرب از جان بتافت آفتاب نیز شرق و نیز غرب از جان بتافت ذره‌وار آمد برخت از وی درو دیوار ما یعنی گوره که آفتاب نی پر از مزکه که در طول شهان چی مونگو تاسو سر سر کار لرو در جواندانه هیس شه در طول ذره‌وار مونگ پر درو دیوار که در آفتاب در عشق او در بله بله زکه چه؟ دا وایی چه که آفتاب نی بیا اصلا جوان نشته دکتر سیب دا شمس تبریزی دی دیوان خبره دی مخی وکرلا نو تاسی دا مویلی چه شمس و خورشید دا طول پیگی چه مانا المر کنه او دا شمس داگه دیوان ام المر تا خطاب ده نو داگه که دا مولانا سیب داگه هدف دا شمس نا المر وی کنه دا المر سترگه وی نو به دا شمس تبریزی لکمه شو؟ دا چیه ده؟ دیر یو دیر جالب سوال ده چه ما پا خبول تحقیقات که دا خوشبختانه پیدا کرده دا سیده چه خادم سب مولانا دیر زوان و چه دا چنگیزیان او چنگیز پا افغانستان که حمله کرده و کنه؟ بله آلتا به حد ظلم او ستم روان و دکتاتوری و او د تجاوز نتایج خود تاسو د تاریخ پترس که تاسو تمارین ده چه ار وقت چیم دا سیده ټول د ځان او مال د ژغورنې په فکر کې شول او د همدې عمله مولانا جلال الدین یعنی مولانا جلال الدین محمد بلخي په 14 کلنۍ او چې د سفر ته مجبور شو او سفر وکړ او د خپل د پلار چې بهاودین ولد نو ویل کې ستاسو تمره مده چې په خپل بیا یو لوی ډیر لوی عالم وو باید خپل زوی هم ژغورول وای بله خپل هم دا کار وکړه سفر یې وکړ نو مولانا یعنی د چنګیز د ظلم او ستم د لاسه دوی مجبور شو چې کډه وکړي باید ورنه داسې چې د تاریخ په اوږدو کې عالمان دانشمندان همیشه د استیلګرانو او دا د تجاوزګرانو دا د خاګر زیدلې دی دا هم بیا شاید دی او د پلار چې ډیر یو مدرسه لري او د لمنځه وړي وای کنه ها د ویری بس د خپل ځان او خپل پلار د دښمنانو نه د متعصبینو نه د اوژغوري یو داسې نوم غوره کړه ځکه چې دی پر مځکه باندې پر آسمان باندې په شانس باندې چې ډېر غټې مسایل دی خبرې کوله او سربېله له دې نه چې مولانا ډېر یو خدا پرست سړی و زه فکر نه کوم چې هېڅ چا خدای ته دونه نږدې و چې مولانا و ولیکن دا متعصبین دا جاهلان بیا دی وخته چې پرده باندې ټاپه وي بله دا غیر مسلمانی او دا بی دینی او دا شیانو څخه دی چې د دې لپاره چې دی ځان ژغورلی وي یو داسې نوم غوره کړه چې هغه شخص هیڅ کوم فزیکي وجود نه لري یعنی موجود نه دی یعنی یو مجازي نوم غوره کړه چې شمس تبریزی دی دلته شمس د کوم شخص نه دی زما په نظر او د تحقیقات پر بنسټ مقصد یې همغه لمر دی همغه خورشید دی همغه شمس دی او تاسو فکر وکړئ که چیرې څوک د شمس په نامه یو چا موجود وای یو څوک که موجود وي خو باید بله بله نو بیا مولانا به دومره لویو کې دا شمس په یوه دیوان مکمل کاملا یو دیوان به مخاطب کولای نشو کنه نو د نه لپاره دی وای چې تو مرا باور مکن
که از آفتاب صبر دارم من و یا ماهیز آب. تو مرا باور مکن که از آفتاب صبر دارم من و یا ماهیز آب. یعنی اما قصه چه ماهی به اوبون پرت جونده پاتی که دلی نیسی هم داشن دلمرد انرژی نپرت حیات ممکن نده. بیا دغت چیر دیر او چت یو شیر دی خادم سیب خوارم چه دام در تاویم چه بیا شاید زمان گو تاسو وقت اجازه ور نکی که استاسو اجازه ای میربانی اوکی میربانی وی چه دغت شیر که وی چه آفتاب آمد دلیل آفتاب دا آفتاب او دی آفتاب دلیل بخبلا پا آفتاب که توضیح کهی پا لمر که توضیح کهی آفتاب آمد دلیل آفتاب گر دلیلت باید از وی رو متاب مرده بودم زنده شدم گریه بودم خنده شدم دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم دولت عشق دلتا چه مونک دا جوا کردم گریه بودم خنده شدم دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم دولت عشق دا لمر تا اشاره ده چه دلمر دقا شعا انرژی او تابش دا دولت عشق زمکت را وره دا طور شایان چه توینی چه دا انکشاف کهی وده کهی او بشریت دنینه گت اخلی من دولت پاینده شدم دا زمکوی چه دا زمکه دمده بپاره یو پاینده دولت پست خجور سو نو اوز مهم دی چه چنه دا هر سو چه بودی زمکه بله بله او دا دی نفاق انرژی ناسم انرژی او محدود انرژی پر زای بنده دا نوی انرژی زماده تاری پر اساس باید پست خجور استفاده شی چه دا دولت پاینده دا زمکه دا دولت اشت چه المرده دواره پساتو او دی بشریت او زمکه ژوند ژوند وکړه. ډیره مننه ډاکټر صاحب ستاسو د دې ټولو توضیحاتونو دومره وختم پروګرام ته ورکو خوښ کوم کور ودان. یو بل سوال دغه د مولانا صاحب دغه دیوان په کوم وخت کې چاره ټول کو څنګه مثلا د دیوان په شکل تر اوسه پورې د خلکو ته استفاده کوي د خلکو په اختیار کې پرې خود چاره ټول کړی یعنی خوب معلوم دار چه دیر رقمونه چاپ شویده او طول شویده ولیکن خبر داده چه مولانا دا خپل دیوانونه مخصوصا یعنی دا مولانا لکه یو درخت یو بارور ونه غنده ده چه دیر کاری کرده یا پا آخر که خپل اثر تک میکرده خوشبختانه چه مولانا پا خپل ده اثر پرا طولولو لیکلو او دا ټول په خپلې ونده درلوده په خپلې دا کار کړی دی بیا چې بیا لسرنه چاپ شوی دی او بیا دا نور د جندو پری داستانونه لکه شمس تبریزی او دا شیان ور باندې علاوه شوی دی چې په تاریخ کې موږ ګورو چې د نورو کسانو عالمانو دانشمندانو تر شا باندې لیکل شوی دی هغه به بله خبره وي ولیکن اصلي دا ټول دوه دیوانونه چې ما تاسو ته ویل چې یو د شمس تبریزی دیوان دی او بله مثنوی مولوی معنوی بله دا دواله بخپله مولانا را تو کرده دی او بخپله ترتیب و تنظیم کرده دی سمره لوی کار کرده دی دیر مننه تاسی نه دکتر سیب بل سوال داده چه وس خدای د پاک انرژي او د فاسیل فیول خبرې ډيري کیږي بدلونونه راغلل ترامپ راغې او فکر کوي چې دغه سیستم یا دغه د انرژي د پاک انرژي لپاره د کومه طریقه چې تاسو وایي چې مهم مهم کسان په کار کوي دا به عملی شي باید تا عملی شي مرمدار یو سه انحصارات دی چې په دا کار کې دی خپل ګټه د لاسه ورکی ولیکن هغه 0.000% هم نه دی د نړۍ په مقایسه چې 8 میلیون یعنی نه 8 میلیون بلیون 8000 میلیون انسانان په دا کار کې ژوند کوي کنه بله دا غي په مقایسه دی دا کسان چې د مانی ګرځي چې دا د خپل حاکمیت او قدرت لپاره د جنگونو لپاره یو وسیله ګرځیدل هغه هیڅ څوک هم نه دی ولیکن دا څه دی چې دا طرحه هغه ثروتمند او دارا او برای ملکونه لا نور ثروتمند کوي
او غریب ایوادونه هغه ته انکشاف راوړي او هغه هم ثروت ته رسیږي کنه. نو په دا شی کې ټول په یو څومره کلونو کې امکانات د دې شته چې دغه نظر عملي شي؟ فقط لا په کلي سره ځکه چې یو نظر هغه وخت عملي کېدای شي چې مخالفت ورسره ني او یو لوی برخه د نړۍ د خپل منافع د لاسه ورکی کنه. بله دا څوک چې سلا تولیدې څوک چې دا کاربن ډای اکساید غاز تولیدې دا څوک چې دا غلطي کوي کی دی خو نو په نړۍ کې همیش موجود دی. دی سره دا اکثریت چې 99.9% د تشکیلي هغه مبارزه کوي هغه ته باید مونږ دا شهام یو دقیقه لرو ډاکټر صاحب چې دا ستاسو د نجات د زمکي د نجات د نړۍ د نجات د فقر د بدبختی د بیچارهګي د یو نوې نظم لپاره دا یوازې غریب ملکونه ته نه دی دا یوازې غریب خلکو ته دی دا سرمایه ده باندې نظر دی خو دی انرژي غواړي کنه دا ټول جنگونه چې دی پر انرژي باندې دی دا زما په اثر کې ډیر توضیح شوی دی دا سوال چې تاسو وکړ نو هغه چې زه تاسو ورکوم او هم لري ورکوم چې دی غواړي. بله تشکر ډاکټر صاحب معلومه دی چې په ترلینیو نو چان اضافه تر هغه انرژي د مرنه کیدای شي چې مکه ته انتقال کیږي انتقال وشي چې تشکر ډاکټر صاحب خپله دا سوال ته ځواب ورکړي چې یعنی بشر اپتا ورته دونه ضرورت دی. ډیر تشکر ډاکټر صاحب وحید وحید الله او مې د چې دغه نتیجه چې تاسو اخستې ده او د کوم کسان چې ورماندې کار کوي نتیجه ورکړي. ډیر تشکر. ډیر مننه خبرې ته ډیر مننه چې ما ته موقع وکړ چې دا خپل او دونکو سره شریک. امید ده چې سرته ورسیږي تاسو دغه ټول مشکلات او د نورو زحمتونو نتیجه ورکړي او ټول ته ګټه ورسیږي. پمخمخه د امریکا غږ آشنا رادیو درنو اوریدونکو د خبرونه هم دلته پای ته ورسیده. مونږ تر اوسه پورې د ډاکټر وحید وحید الله سره د شاعر مولانا جلال الدین بلخی د مفکوري او فلسفي په اساس چې د کوم سیرنه کړیو نتیجه یې غسی پاغه وغږیدو چې هغه پاک انرژي ده چې په جهان کې به یو نوې نظام راوړي. امید ده چې دا نظام ټول وویني. I know.
آریانا افغانستان، یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور.